کچره تاسو چرګوړې په دې طریقه نه پخ کړي کنه چکن بس تاسو وای چې اړ خوند مو هغه سن دي د چرګوړې نه دلته ګوري 3 پاوه ماست ما وای سو دي کې ما یو چمچ ډک سور مرچکه واچولو او پکې به 2 چمچي تیار کړای مصالحه ملاويږي اچوم که تاسو پکې چره د مرچکه نه چوي نو ما چوي زمو پښتانه لک په دې مرچکی باندې بیکار دي به اوف کیږي مونږ په تکړه یو مونږ لک پنجابیانو کې پنجابیانو ټچ مونږ تراغله دي نو دا پکې اوس خمیکس کو او چې دا کومه تیار مسالې دي کې یو خو مالګم زیاته وي خپلې او پکې دوی مده کې مرچکیم زیاتی دا خاص سپایسی خطر خیا نو زګه تاسو لمه دا مشوره پیلنه درکه چې روز راتهونه شي کټوي تر خشای وا خيو چې پکې ما د سالن مساله واچول دا هغه مسالې چې لکه کورکمان زیره پاوډر دنیا پاوډر یو ځای کوم دا مساله ونه جوړ شي کني امر واچي او خمه میکس کو او دلته چې یو پیاز سور شو غړو کې نو هغه کې ما 1 کیلو چرګ والا غوخه واچول چرګوړې مې واچولو اوس په کې دا خسور کوله شانتي مالګه به وسره ورواچ گزارې سره مالګه چوي چې زیاته نه کوي ګوري ما پسې بیا خبرې نه کوي نو دلته په کې دا مونږه خسور کو کنه او چې دا لګ شانتي 10-3 منټه پکې سور شو دی کې بیا ما د اوګي پیسټ واچولو زه اوګي پیسټ هم پکې دا 1 منټ سور کو او چې کوم دا ماست دی کنه دا ماست تاسو چې څومره زیات حل کینو خبي کني په جوسر وهي چې لاس مستړی کیږي او بل خالګي ما ویراله اوګي پخې کوي یاره نو اوګي د لسله پخې کم وی لګ شانتي جیم کوم چې طاقت راشي دا یو نمونه مونږ راشتا خبرزل چې هغه وګمې پکې لګ سره کا دی غوخه کې نو پکې اپس چې کوم ما جوړ کړو د مستو ول امې دی کې واچولو اوس مې دی کې واچولو بس اوس مې د خالی میکس کو لکه دی کې ډیر کار نه دی او دی کې بز یو سو لونګ دانه ور واچو ما او وسره به یو ورکو او لاچی غټ واچو ما غټ لاچی نه تاسو پکې ورکوټه لاچی ما چولې شي دی کې خبره نشته او اوس بدیله مونږه کوکر بند کو او دیله مونږ داسې یو 8 منټه پرېشر ورکو یو 8 منټه کافي دي ځکه چې بیا خو مونږ ته نګې سم زر نو باسو دا غوخه داسې خولې نرم شي نو دا چرګ چې دی کومه دانن سبا فارمه چرګ یو تړي ضرورت نه پریوز دي نرمولو نو اوس بده کې ز اند کې چې کم شي چوم اده کانفلور چې دا تیار په دغه ملاویږي د فنی په شان ډبه دا یو چمچ ما ډکا لګي شانته وبو کې حل کړي وا ویني دا پکې ورو ورو چوم د سپکې هم دي سره به دا سالن چې کومه د ګریوی دا مطلب دا شوروای چې د براټینګ شي په اسانه لفظونو کې مې پویم بیا هم راته وایي چې ګلابي اردو به ولې زمې نه ګلابي پښتو به زما دی پښتو نه ګورې منې شي ګلابي ویم او انګریزي ویم تاسو په پویم ان نزلته دا مزیدار سالن تیار شو وسره مې د اوګو سالن تیار کو وی اوګو سالن تیار کله کې گاجر مې مته پکې واچول شمه مرچکیم او دام تیار شو خیر پری دی بیا هم چرګوړې نه پری دی خدا مهنت هم را باندې کوي دو خوندونه به اخلي او واقعي دا ډیر مزیدار او اسانه سونه طریقه وا تاسو هم کچره انن فنن غواړي نو تیاری کوي انن فنن هم خوند نه اخلي